بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ فایل هینډلینګ سٹارټ کړو. فایل هینډلینګ مطلب دا چې کله مونږ ګوره نورمالي په پروګرامینګ کې چې کله مونږ په ډیټا باندې اپریشن یا مانیپولیشن کو نو دا نورمال چې کوم د مخکې څومره پروګرامینګ هم تر د سټرکچر پورې وکتلو دا چې کوم د ډیټا وی د ډیټا موږ سره فریم کی وی څه مطلب فریم کی وی کله چې دا پروګرام ټرمینیټ شي د ټرمینیشن په پروګرام باندې چې هر څومره ډیټا ته انپوټ کړي فور ایگزامپل ما یو سټرکچر جوړ کړلو په سټرکچر کې ما ډیر فیلډ واخیستل د رول نمبر نامه لیټس هغه سټرکچر ما د سټوډنټ په نامه جوړ کړلو د نامه د فادر نامه د جندر د ایډرس د فون نمبر د ایمیل دا ټول انفارمیشن په بعد کې مو د سټرکچر ایرے جوړه کړله. د سټرکچر په ایرے کې مو ملټیپل ډیټا انپوټ کړله. انپوټ شو ډیسپلی هم شي چې پروګرام ټرمینیټ شي دا ډیټا واش اوټ شوله. اوس کوم غوړو چې دا ډیټا چې کله موږ ډاینامیکلی انپوټ کو یا سټیټیکلی انپوټ کو دا ډیټا موږ سره پرمننټلی په هارد ډیسک باندې سیو شي. هغه پروګرامینګ چې په کوم کې موږ ډیټا د پروګرام په تھرو باندې په خپل سیستم باندې رائټ کوو هغه موږ فایل هینډلینګ یو. دا تعریف شلو په ساده ژبه کې. فایل هینډلینګ د پورټولو نه اولنې خبره ده کوم پوینټر چپټر نه وای کړي نو دلته به تاسو پته نه لګیږي چې دا څه شی وخی. په فایل هینډلینګ کې به اول دا فایل چې کوم دی موږ سره یو کانسټنټ دی مطلب دا پری ډیفاین په دغه پروګرامینګ کې ډیفاین شوی ورډ دی. موږ به د فایل چونکه موږ فایل هینډلینګ کو د فایل ټایپ پوینټر به جوړو. اوس په تیر تعریف کې چې کوم موږ د پوینټر ولا کړو چې د کوم ټایپ پوینټر جوړ شي د موږ انفارمیشن ځان سره سیو کولای شي د ایډرس انفارمیشن سٹور کولای شي. اوس کلم چې موږ یو فایل کریټ کوو یا اوپن کوو نو ا فایل چې شي په هارد ډیسک باندې یو سپیسیفیک میموري لوکیشن باندې کریټ کیږي. د هغه ایډرس لوکیشن موږ سره په چی کې د فایل په کوم پوینټر ویریبل دی په د پوینټر ویریبل کې سٹور شي. اوس په دغه پروګرام کې موږ څه شي کو موږ یو سټرینګ یا ملټیپل سټرینګ دا څه شي کو دا موږ په یو جنرالایز په پوت اس سره په پوت اس مطلب د موږ سره یو فنکشن دی چې په دغه باندې موږ یو څه شي کړی شو یو سټرینګ ټایپ object دا موږ رائټ کولای شو په څه کې په خپل میموري کې. نو د سټرینګ ټایپ ډیټا د کریټ کې دوه لپاره یو فایل چې په کې به موږ سره سټرینګ وي یغه لپاره موږ دا پروګرام لیکو. اوس دلته مو چې وکړو سټرینګ نورمالي موږ سره کریکټر ایرے وی کنه سټرینګ کې چې ملټیپل کریکټر چې سره یو شي غن سټرینګ ایرے جوړ شي. دلته مو بیا لوپ کاونټر ویریبل واخستل. لوپ کاونټر ویریبل دوه مو واخستل یو ما ای واخستو بل ما د ان واخستو په ان کې به مو سره ز څومره نمبر اف نیمز غواړم چې دا انټر کم یو نیم غواړم دوا غواړم درې غواړم څلور چې کوم فګر ورکه نو مومره نیم به پکې انټر کیږي او دا آی چې دا به مو سره کاونټ کوي چې یو نیم انټر شو دوا انټر شو درې انټر شو یا څلور مطلب څومره په ان کې ویلی وی د زیرو نه بسټورټ شي ځکه چې موږ سره انډیکس زیرو نه سٹارټ کیږي تر د لاست ان پورې بلور شي. خبره دا چې موږ سره کلم چې یو فایل کولاویږي دا یو فنکشن دی اف اوپن دا اف اوپن فنکشن موږ سره په کوم ځای کې ډیفاین شوی دی دا په د studio.h کې ډیفاین شوی دی. په studio.h کې موږ سره نورمالي دا نه مخکې چې کله موږ پروګرامینګ سٹارټ واخستو موږ په کې څه فنکشن کتلی وو کوم فنکشن کتلی وو فور ایگزامپل پرنټ فن کتلی او سکین فن کتلی وو دا نه علاوه یو فنکشن کتابو کې به تاسو وینو CLR ECR په نامه باندې خو دلته چې لیکي دلته ایرر ورکوي په ځکه چې دغه ډیټر کې الریډي امپلیمنٹ شوی دی ډیفاین شوی دی او که تاسو مطلب دا چې دا کمانډ چې کوم تربوسی کمانډ پران کوله پخ کې لیکو نو به توله مثلا نیر کوي مطلب یو ویلډ فنکشن دی. مقصد یې چې کلیر سکرین د کلیر سکرین د پوره CLR ECR سره تړل شوی په وړا کې د موږ سره یو فنکشن دی دا ډیفاین دی په د studio.h کې. نو اج کوم موږ سره نورمالي پرین کې چې کوم پروګرامینګ کېږي د ریلیټډ فنکشن اوس دا اف اوپن اف کلوز دا نه علاوه نور مختلف قسم اپریشن کیږي اپینډنګ کیږي نو دا چې کوم فنکشن دی رینیم اپریشن موږ سره کیږي رینیم یو فنکشن دی دا ټول ډیفاین په څه کې د فایل ریلیټډ دی دا په د studio.h کې ډیفاین دی. نو اوس په دلته موږ راشو موږ چې شو کړو یو فایل هم کریټ کړلو اوس دلته کلم چې اف اوپن فنکشن یوز کوم نو دا دوه پیرامیټر اخلي. په پهلا پیرامیټر کې ته په کوم فارمیټ کې به ډیټا سیو کوي نو دلته موږ په باینری فارمیټ کې مطلب په .dat فارمیټ کې دا موږ سره یو باینری ډیټا فارمیټ دی. که مثال دا فایل ز لوډ شم دلته په کلیک کوم کولاوي کوم موږ سره باینری کوډي موږ سره ریډیبل نه دا یو باینری فایل کریټ کا او باینری فایل دویم چې کوم پیرامیټر دی دویم موږ سره موډ دی او نور کوم قسم موډ دی امر تاسو خوم پورا یو لیست ته چداري و موډي موږ سره څه مقصد دی. کلم چې W راشي نو دا موږ سره یو باینری فایل په نیم سره مطلب دلته مو فایل لسنه ما په نیم په نامه باندې د نیم په نامه باندې یو فایل کولاو کا ایگزیست کیږي کنه ایگزیست کیږي کولاوینګ او کریټ هم کا دوی خبرې کا الریډي یو فایل وی
نو څه کا کولاوي کا او کنه وی نو کریټ کا او کولاوي کا او څه به کیږي په دبليو باندې به کې رائټینګ کیږي دا څه مطلب شو دا مطلب کدا فایل ایگزیست کیږي او ما دویم کر ایکسس کړلو او زه په کې رائټینګ وکم پریویس ډیټا دا به واش اوټ کی دا به ختمه کی په دبليو باندې څه کیږي نوې ډیټا په د فایل کې کا ایگزیست کیږي کا نه ایگزیست کیږي نو رائټینګ د پر یو فایل کولاو کیږي بنامه شی ور کی name dot date په نامه باندې تاسو اني ویل دلته د فایل نامه ورکال شي ایکس واي زد خپل نامه ولا ورکا ته ضروری نه چې نیم به وي خو چون کې موږ پکې نیم سٹور کوو ځکه ولا مو name dot date نامه ورکړه خو بیا موږ سره څه په د فایل کې به څومره نیم انټر کام دا پر مو انټر کا نمبر اف نیم ټو بی انټر دلته په ان کې مو سره فګر راشي 2 3 4 5 بیا موږ یو مینینګفول میسج ورکړو انټر کا ان کې به څه ویلیو به وي 1 2 3 4 5 4 شی وي دمر نمبر اف نیم پکې انټر کا خلا اف فلش دان موږ سره یو فنکشن دی چې شي ولای دا د studio.h ولا په دغه باندې شي کې په دغه باندې کلم چې ګورای موږ سره د انپوټ سورس په منځ کې د کیبورډ او د انپوټ مطلب د میموري او د کیبورډ په منځ کې چې کوم لینکس اسټابلیش شوی د انپوټ والا که په دغه کې الریډي پریویس چې ته په دغه لینک کې د اسټابلیش لینک کې ډیټا وی د فایل والا دا پری د پروسیسینګ نه شي کا دا فلش مونږ چې شته واش اوټ کا نو که په د سټانډرډ انپوټ کې پریویس ډیټا الریډي چې کوم لینک اسټابلیش شوی دی ځکه چې دا مو ملټیپل ټایم رن کړی دی نو ملټیپل ټایم لینک جوړ شوی په هر نوې ځل کې پریویس چې کوم لینک ته لینک دا شي کې دا بریک کی چې بریک کی نو دا موږ سره ضروري نه چې په موږ ځای باندې به کریټ کیږي او نه بعدن کچې ته په بفر کې میموري وي په بفر میموري کې موږ سره هغه پریویس ډیټا وي نو چې شي کې اواش اوټ کی خیدر نه بعد موږ سره چې شي فور i is equal to 0 ځکه چې پهلا انډیکس 0 دی او i نه بد نه پوری درومي ان ونم کې دی شي او اني نمبر کې دی شي او پلس باندې به موږ سره شي رسي خدل ته موږ شي وکړلو په گیټ اس باندې موږ شي واخستو ډیټا په واخستا ډاینامیکلی ګوره چې کله دلته مو گیټ اس استعمال کړلو سی ان مثلا استعمال نه کړلو ځکه چې په سی ان کې چې مو سره ملټی لیټر نیم وی نو کې شي کې نه اخلي او په گیټ اس باندې موږ یو سټرینګ خستای شو نو دا موږ سره یو فنکشن دی نو دلته مو گیټ اس فنکشن استعمال کړلو دا موږ سره ډیفاین دی په چې کې په د studio.h کې وې دا نه بعد دا کوم نیم چې زه خلم مطلب پرن ټایم باندې باندې مخلي واپس ترکی کې په چې کې په د نیم ویریبل کې دا نه پاس مو چې وکړلو دا موږ سره فایل رائټینګ فنکشن دی if چې سره کلم راشي نو if مطلب دی چې دا په فایل کې رائټینګ کی پوټ کا څه شي یو سټرینګ کوم ځای نه پوټ کا د دغه نیم ویریبل نه په کوم ځای کې پوټ کا په یو اډرس کې چې هغه اډرس دلته پروت دی په دغه اف پی کې مطلب دا په اف پوټ باندې په فایل کې سټرینګ پوټ کا کوم یو سټرینګ چې په دغه نیم کې دی په کوم فایل کې چې اډرس دلته مو سره په دغه اف پی کې دی او دلته تاسو کتای شو په اف پی کې الریډي مو د فایل شي اډرس نه پکې ښه کنه دا نه بعد شی بو شي نیکست ایټریشن لبروشي که په نیکست ایټریشن کې مو دلته 2 ورکړی نو دا به 1 نه شي 0 نه به 1 شي په 1 باندې به مو بیا ډیټا واخلي ولته به په فایل کې به رائټ کی واپس په دلته راشي دلته چې 2 شي نو 2 is less than 2 غلط شولو واپس په دلته راشي نو کلم چې یو لینک اسټابلیش کوم دی یو فایل سره if open if close دا په هر فنکشن کې وي خو نیچر به if open different وي if close به دا سیم سیګنیچر سره راځي په سیم فنکشن سره راځي تاسو به چې کو چې کلم یو فایل اوپن شي موږ اوپن نه پرېږدو ځکه چې ریسورسز یوز کوي کوم ریسورسز ریم میموري دا مختلف قسم شایونه دا به زه چې کوم نو دلته به د فنکشن باندې موږ فورسفولي چې کو دا فایل چې کوم لینک اسټابلیش کړای په میموري کې لوډ شوی دا موږ د میموري نه ختم کو دا موږ کلاس کو نو دلته به راشو دا به زه کمپایل کوم او ریټرن 0 مطلب دا چې کله دغه سټیټمنټ تر ورسېدو اټ مین چې دا پروګرام نورمالي ټرمینیټ شو دغه څه ایشو نشته دی زبردست شي کوم دلته براشم رن به کوم چرم نکړو مو تی چې نمبر اف نیم انټر کا فور ایگزامپل مو 3 انټر کړلو دلته چې انټر کا 3 نیم فور ایگزامپل مو یو نیم انټر کړو اعزاز علي فور ایگزامپل بل نیم انټر کړلو شمران شهزاد احمد درې نامونه پکې انټر کړلې انټر مکړلو دا چې شولو ټرمینیټ شولو اوس دا د مو سره په فایل کې رائټ شولې اوس کدل ته زرا شم چې په کوم ځای کې موږ سره دا فایل کریټ شوی دی دلته راشه مدوزه کې زو قسم فور ایگزامپل مو انولو نو تاسو کتای شو ډي اي ټي موږ سره چې شو دا وینو دا ایکستنشن دا فایل پسې چې ډیټ نو دا موږ سره یو باینری فایل دی دا کریټ شولو دوزه کې په دا نامه که تاسو ولا نامه چینج کوو بل نامه ولا ورکو چې تاسو رن کوم په کمپایلیشن او پرن کې دوه ټایم کې دلته به تاسو سره شي دا فایل به کریټ شي فایل کریټ شوی دی اوس د غواړم چې په دغه فایل کې وګورم چې څه پکې سیو شولو
دا لپاره به موږ چې وکړو دا خو د رایټینګ لپاره و زه به ریډینګ فنکشن یوز کوم مطلب موډ به زه ریډینګ ته واړوم دلته به راشم ما فنکشن بیا ولیکلو ځکه چې دلته دا به ضروري دی چې ته به فایل پوینټر یوز کړې ځکه چې کله چې ته یو فایل کولاوي د هغه ایډرس لپاره یو پوینټر ضرورت دی د کوم ټایپ د فایل پوینټر د فایل ټایپ والا او بیا دلته مو چې وکړو کریکټر ټایپ یو ارې مو واخیستو 20 مولا سایز ورکړلو بیا مې یو جنرالایز میسج ولیکلو چې کوم سټرینګ یا کوم نیمز مو انټر کړی دي هغه سټرینګ شول بیا به زه چې وکم if open باندې ما ولیکلو چې name dot date ګوره دلته مې w ولیکلو دلته مې چې ولیکلو r مو ولیکلو r مطلب دی دغه موږ جنرالایز به د سیکنډ ارګومنت کې چې لیکو mood of opening a file چې موږ فایل په کوم موډ کې کولاوو اپینډنګ موډ کې کولاوو په رائټینګ موډ کې کولاوو که په کوم موډ کې اوس په نور اگزامپل کې به دا ټرم بل اپډیټ کو یا په باقي نور ټرم باندې به وکړو خو بیا دا فایل کولاو شولو دغه ریفرنس سیو کړلو به چې شي کې دغه ایډرس سیو کړو په د اف پی کې خدل ته موږ چینج کړو په وایل لوپ کې اف ناٹ کوم مطلب دا موږ سره د فایل اینډ نوي په دغه کې یو ایډرس دی که یو نیم دم پکې نوي انټر کړای نو څه شي به دا به موږ سره ډایرکټ اینډ وي د فایل کنه دا فایل خو بلانکن کې دی شي که بلانکو نو بیا لاندې نسی او که بلانک نو کدا نو اف ناٹ دلته مو ناٹ اپریټر یوز کړی دی کنه نو لاندې لاړ شه څه شي وکړه اف گیټ اس وخت موږ اف پوت اس یوز کړو کنه دا اوس د فایل نه د ډیټا راخستو لپاره فنکشن دی کوم قسم فنکشن دی هغه فنکشن دی چې په کوم باندې د فایل نه سټرینګ راخلی اوس سټرینګ به کوم ځای نه راخلی مطلب هغه سټرینګ چې راوخلی ګدی به چیرته په دغه نیم ویریبل کې به ګدی دغه میکسیمم سایز څومره نو سایز دلته موږ سره ګیوند دی کنه 20 او چې دا کوم مطلب د فایل ډیټا راخلی د کوم ځای نه راخلی د یو میموري نه راخلی چې د هغه ایډرس سورس سیو دی موږ سره په یو پوینټر ویریبل په اف پی کې ګوره په یو پوینټر اف پی کې یو لیست دی یې نه بچو شو کې یو نیم برا واخلی مطلب یو نیم به تر واخلی دلته به چې یو سټرینګ برا واخلی وغه سټرینګ په دغه ویریبل کې سیو کی او دا ویریبل میکسیمم څومره کریکټر سیو کولای شي 20 کریکټر سیو کولای شي بیا دغه نه بعد مو چې کړه پوت اس او پوت اس نه بعد مو دلته چې لیکل نیم نو په دغه باندې به نیم به مو سره پرینټ کی دا نه بعد بلوند دا به ملټیپل ټایم هغه پرې به دا درومي چې کومه پرې مو سره چې وي مو سره دا اینډ ته نوی رسیدلای بیا دا نه بعد چې کله اینډ ته ورسېدو نو کنیکشن ماپ کا مطلب دا فایل بس پرې نور ما باندې کوا ما سره الریډي ډیسپلی شو په سکرین باندې به وخت کوي ریټرن 0 چې دا نورمالي ټرمینیټ شولو دلته براشه مې دوزنه بیرن کم چرن مکړلو ګوره اعزاز علي بیا پسې شمران بیا پسې شهزاد او پسې احمد راغلی کنه ټول نمونه تر واخستل دا اوس د سټیمینګ انټر ګور دا ملټیپل هغه ولا انټر کړل نو تاسو ته به کې لګ دا څه خوري چې دغه په مانس کې صرف د ریزلټ په مانس کې چې کوم سپیسینګ دی هغه لپاره به تاسو مختلف قسم چې کوم اسکیپ سیکوینس دی یو په تر باندې تاسو ارنج کړئ شو زبې په کې بیا انټر کوم فور ایگزامپل فورم انټر کړلو پهله نامه مچ انټر جابر انټر مکړلا دویم مچ انټر کړلو فور ایگزامپل شهزاد مې انټر کړلو بیا مڅوک انټر کړلو لیټس از رینډم فور د نمونه په کې انټر کام مهران مکړلو او بیا مچ شکل واجد مکړو انټر څلور نامې په کې مو انټر کړلې اوس په دې تل راشم چې دا کوم ریډینګ ولا فایل دی مونږ څه ویل چې ا فایل کولاو کا ایگزیسټینګ لیست په کې وو ا ختم کا نه وای ځکه چې په دبليو کې چې تیر کومه ډیټا واش اوټ کیږي نوې ډیټا په کې انټر کیږي نو په کې نوې انټر کړه دلته زه ګورم چې مو سره چې اوس ډیټا راغلي چې کومه ډیټا راغلي ګوره جابر شهزاد مهران دلته سپیس کم دی لاندې راغلی بیا چې مهران د ان لاندې او پسې واجد نو دلته دا ټول نمونه چې کوم موږ پکې رائټ کړل ملټیپل سټرینګ دي کنه ګوره په چې شي دا سټرینګ مو رائټ کېدو لپاره مو اف پوت اس فنکشن استعمال کړلو او دا فایل نه ډیټا راخستلو لپاره مو چې استعمال کړو اف گیټ اس فنکشن اټ مین چې په دغه فنکشن کې مو خو دا نمونه نه انټر کړي په یو فنکشن کې مې انټر کړل او مو سیو کړي په هارد ډیسک کې په چې شي باندې په دا نامه باندې اوس کله دلته زه نامه چینج کوم فور ایگزامپل دا مو 1 کړل په دا نامه خو چې نشته دی چې نشته اوس ګورو چې اوس شي کی اته ځنه به دا کمپایل کم کمپایلیشن کې اوس دا فایل کې نوی کریټ کی اوس چې کریټ شي نو په ریډینګ موډ کې چې کولاو کې نو په فایل کې خو هیڅ شی نشته دی نو دا به ډایرکټ اینډ وچ اینډ وینه موږ له هیڅ شی نه راکړي دا ځنه مرن کړلو چرن مکړو شي راکړلو سلا ځکه چې دا فایل خو کولاو کړو مطلب چې دا نو الته کریټ کړو کولاو وکړلو په کوم کې په ریډینګ موډ کې او په ریډینګ موډ کې الریډي ډیټا پکې نشته چې ډیټا پکې نشته نو موږ له بلیک راکړلو نو دا موږ سره یو فنکشن شولو یا یو پروګرام شولو چې په دغه پروګرام کې موږ په یو فایل کې به د سټرینګ ډیټا موږ څنګه دغه موږ الریډي فارمیټډ انپوټ هم یو فارمیټډ انپوټ مطلب دا چې موږ سره د یو سپیسیفیک فارمیټ ډیټا دا موږ په فایل کې رائټ کوو
د څه شي په ترو باندې او ډیټا فارمیټډ کوم د په سټرینګ فارمیټ کې دا موږ په fputc باندې رائټ کوو او په fgetc فنکشن باندې موږ شي کو د فایل نه واپس راخلو